Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zai Muhammad Arif और तसो कोरे PIT Institute live on YouTube. Dear students, په دې کلاس کې موږ راځو مزید د pivot table analyze tab study کوو. نو راځي سٹارټ کوو. Okay, so dear students دا ما سره لډي ډیټا دا اور د دې زس کومه دا ډیټا ما pivot table ته ځکه نوٹ کوم راځم نیم روز کې چوم جندر فلټر کې چوم پوسټ کالم کې چوم سیلری ویلیوز کې چوم ٹھیک شو سو دا موږ سره شو فلحال دومره ډیټا ما راوښته کلیر شو راځم تاسو ته کلیر کوم دا سم اف سیلری څه شی دا وګوره کوم اکټیو فیلډ موږ دا خې پوسټ دلته کې موږ سره چې کوم پوسټ هغه خې دلته کې سم اف سیلری خې دلته نیمز دي نو تاسو کتل شي په دا اوس موږ سره اډ شوی دي نو ملګرو که تاسو دې نه فیلډ سیټینګ دراشي نو تاسو کاونټ کولای هم شي نو راشي اوکے اور کاونټینګ تاسو ته کوي کلیر شو تاسو کاونټینګ نه پکار تاسو میکسیمم ویلیوز پکې کتل شي نو هغه هم تاسو کتل شي ګوره 7000 موږ سره میکسیمم ده دارنګ تاسو یو په دې ځنه کولای شي زه واپس راځم سم کوم ٹھیک شو دین علاوه که تاسو دلته فیلډ سیټ ته راشي او تاسو شو ویلیوز سره راشي نو د کې کیلکولیشن نور هم کولای شي تاسو که تاسو غواړئ چې ګرینډ ټوټل پرسنټیج کې شو کنه کولای شي خو زه نه غواړم دین علاوه نمبر فارمیټ تاسو ګورئ دلته موږ سره نشته نو د نمبر فارمیټ هم تاسو لګولای شي راشي کرنسی لا دلته کې پی کې آر سرچ کړئ نو پی کې آر او دلته کې ډیسیمل پوینټ 0 کړئ اور اوکے نو دې زلمګه کولای شو چې خپل فارمیټ نمبر هم راولي ٹھیک شو نو دا موږ سره شو فیلډ سیټ دین علاوه ملګرو تاسو کتل شي ډریل اپ اینڈ ډریل ډاون لکه څنګه موږ سره په ایم ایس ورډ کې لیول مطلب لیول 1 2 3 نو هغه ته لاندې باندې تک کولو لپاره موږ ډریل اپ او ډریل ډاون دلته یوز کوو کوم سره فور ایگزامپل اکاونټنټ کې سب چایلډ ګروپ نو هغه طرف ته موږ ډریل ډاون او ډریل اپ سره کولای شو کلیر شو دین علاوه موږ سره چې کوم دی دا نیکسٹ اپشن کولیپس فیلډ دی فیلډ کولیپس کولای شو لکه مطلب د سره کولای شو چې فیلډ کولیپس او ایکسپاند کو که تاسو وګورئ دلته نیمینګ تاسو ایکسپاند کولای شي وګورئ تاسو سره ټول بای نیم داسې ایکسپاند شول تاسو واپس کولیپس کولای هم شي دارنګ تاسو یو په یو دا ټول کولای شي چې تاسو یې سیټ کړئ کلیر شو نو زه واپس فلټرز وغیرہ ترنه لره کوم هم او دارنګ دا موږ سره چې کوم دی ایکسپاند اور سوري کولیپس دي ٹھیک شو دین علاوه ډیر سټوډنټس تاسو ګورئ اکاونټنټ دی ایډمن دی ډاکټر دی ډرایور دی او ټیچر دی ټیک شو دا دی موږ سره د دې موږ ګروپ سلیکشن څنګه کولای شو فور ایگزامپل ما سره ډیټ هم دی سو ډیټ ز اچوم روز کې از ویل سو ډیټ موږ سره وګورئ تل تکي موږ سره ډیټ هم راغلل ټیک شو نو ډیر سټوډنټس تاسو کولای شي چې دا ډیټ چې کوم دی تاسو سکه په ګروپ وایز کې واچوي نو سٹارټینګ ایٹ 4 1 دی او سٹارټینګ ایٹ 4 8 پورې موږ سره د دې ګروپینګ کی تاسو کتل شي د سټوډنټس د اپریل او د کې موږ سره سو شو د ګروپ ډیټینګ چې کوم ګروپینګ دی هغه موږ سره او شلو ټول موږ ته یو ځای کړ کلیر شو کنه نو مطلب دا چې دلته کې موږ کولای شو چې فلټرینګ ور باندې ولګو د یو په یو او دا غیر ډیلی منثلی چې کوم تاسو غواړئ نه ښکارا کوي نو ټول کولای شي تاسو یو په یو ترنه اخوا کوي کلیر شو نو دې ځنه تاسو کولای شئ چې ګروپینګ وکړئ د ټایمینګ ګروپینګ هم کولای شئ ور سره فور ایگزامپل دلته موږ سره ټایم دی نو ټایم زه لګوم دلته کې د ټایم ګروپینګ هم تاسو کولای شئ سو کولای شئ چې ګروپ وکړئ تاسو هاورلی یا منټس وایز کولای شئ دا ټول ګروپینګ تاسو یو په یو کولای شئ ټیک شو سو ګروپ نیومریک ډیټا او فیلډ هم موږ ته ما کار راکوي چې تاسو کولای شئ چې خپل ډیټا ګروپ وایز جوړه کړئ سو آی هوپ چې تاسو په دې باندې کلیر شوي اور ډیر سټوډنټس واپس راځم دا ډیټا زه ټوله ختموم اور نیم بیا زه روز کې راولم جنډر فلټر کې راولم پوسټ کالم کې راولم کلیر شو اور سیلری می ویلیوز کې راوستم نو دا موږ سره چې کوم دا سمری جوړه شو اصل کې دین علاوه انسرټ سلایسر دی سلایسر باندې تاسو کولای شئ چې لکه فلټرینګ څنګه کوو تاسو کولای شئ دا سی راولئ تاسو کولای شئ چې دا عاقف ډیټا وګورئ آصف ارشاد خان دارنګ یو پیو ډیټا کولای شي چې تاسو ګورئ فلټر ترنه واپس اخوا کوم ډیلیټ کوم کلیر شو سو اوکے سټوډنټس نیکسٹ چې کوم سره اپشن دی هغه موږ سره دی انسرټ ټایم لاین په دې کې موږ په ډیټ او ټایم باندې کولای شي چې اولګو نو فور ایگزامپل زه زما ډیټ هم راخلم او ډیټ چې کوم دی هغه کالمز کې اچوم ټیک شو نو ډیټ هم موږ سره چې کوم دی هغه کالم وایز رالو ټیک شو نو دا اوس تاسو کتلی شئ ملګرو چې د دې ډیټ از کولیپشن ایکسپاند کوم سو دا موږ سره اپریل دی اور اپریل ټایمینګ اور ډیټینګ چې کوم دی سوري زه د دې انسرټ سلایسر اخلم ډیټ باندې نو اوکے اور اوکے سو تاسو کتلی شئ که موږ په ډیټ باندې وګرځو نو ډیټ موږ سره چې کوم دی ټول چې کوم دی اپریل دی آی تھنک سو که تاسو سره کم ډیټ کې ډیټ ای نو هغه تاسو بای ډیټ وایز هم
کولای شئ ټیک شو لکه نو تاسو کولای شئ چې وګورئ موږ سره اپریل کې ډیټا موجوده ده نو ټوله ډیټا موږ دلته کې شو شول نو دا موږ کولای شو چې یوز کو په څه باندې په ټایم اینڈ ډیټ باندې څه مطلب دا چې موږ کولای شو چې انالایز کې انسرټ او وغیرہ موږ انسرټ او سلایسر موږ د فلټرینګ لپاره یوز کو فلټر کنیکشن موږ د څه ښیي چې مینیج ویچ فلټرز د پای ټیبل از کنیکټډ ټو هغه فلټرز تاسو مینیج کولای شئ او کتلی شئ چې کوم د فایر ټیبل سره کنیکټډ وي ټیک شوله د نه علاوه ریفریش دی ریفریش مطلب دا چې ریفریش آل دی ریفریش دی ریفریش څه کوي ګیټ د لیټیسټ ډیټا فرام د سورس کنیکټډ ټو د ایکټیو سیل چې کوم ایکټیو سیل سره ستا سیل ایکټیو وي لکه فرض کړئ بل دا ایکټیو سیل دی اور هلته کې تا ډیټا چینج وکړه په اوریجنل ډیټا کې نو دې سره به ستا هغه ډیټا ریفریش شي ریفریش آل سره ستا ټوله ډیټا ریفریش کېږي او ریفریش سټیټس تاسو ته څه ښیي دا ستاسو ته د ریفریشینګ سټیټس ښیي حالت ښیي ټیک شوه کینسل کولی هم شي او د هغې څه پراپرټیز دي هغه هم تاسو ویلی شئ لکه فار ایګزامپل زه دلته کې څه ډیټا کې ایډیشن کول غواړم د عاکف په ځای فار ایګزامپل زه لیکم افریدي سو افریدي ایډ کړلو دلته کې چې زه کله اوس راشم نو دلته کې تاسو کتلی شئ چې انالایسز راشم او ریفریش آل وهم نو موږ سره په ډیټا کې څه شو چینجز راغلو او افریدي هم پکې ایډ شو نو دې طریقې سره موږ ډیټا خپله ایډیټ کولی شو دې نه علاوه د خپلې ډیټې سورس موږ چینج کولی شو ټیک شوله ډیټا سورس تاسو چینج کولی شئ تاسو غواړئ دومره ډیټا راشي نو دا اوکې که نور به ترېنه د پایوټ ټیبل نه بهر شي نو د دې څه پراپرټیز دي بیا ټیک شوله کنیکشن پراپرټیز دي نو هغه هم تاسو ډسکس کولی شئ دلته کې یو په یو په کار راوستلی شئ دې نه علاوه کلیر دی که تاسو فلټر لګولي یا د هر څه کلیر کول غواړئ نو تاسو یې کلیر کولی شئ ټیک شوله کنټرول زیډ سره زه واپس کوشش کوم چې راولم ډیټا خو واپس ما سره رانغله ټیک شوله نو کولی شئ تاسو ایزیلی ډیر سټوډنټس چې خپله ډیټا په اسانه توګه سره کلیر کړي لکه څنګه اوس ما خپله ډیټا کلیر کړه زه راځم واپس خپله ډیټا چې کوم دی دلته کې لګوم اوکې سو دې نه علاوه موږ سره انالایز کې چې کوم دی کلیر کې کلیر فلټرز دي څه فلټر دی لګولی لکه فار ایګزامپل دلته کې زه فلټر لګوم نو دا تاسو کولی شئ چې کلیر یې کوي واپس به راشي کلیر دې نه علاوه تاسو کولی شئ چې خپله ډیټا ویلیوز سلیکشن واخلئ تاسو لیبل سلیکټ کړئ تاسو صرف ویلیوز واخلئ کتلی شئ تاسو اور تاسو دې نه علاوه صرف لیبل سلیکټ کولی شئ دې نه علاوه انټایر ټیبل کولی شئ دې نه علاوه تاسو انیبل سلیکشن ختمولی شئ ټیک شوه که نه اور دین علاوه مو ټیبل دی سو تاسو خپل ټیبل چې کوم دی یو نیو ورکشیټ ته هم هلته کې بوتللی شئ سو کتلی شئ دې ډیټا نه زموږ ټیبل دلته کې موږ سره راغلو سو آی هوپ چې تاسو به تر ایکشنز پورې کلیر شوي یې انشاءالله نیکسټ کلاس کې کالکولیشنز ټولز اینډ شو ختمو اور دارنګې زموږ انالایز ټیپ به ختم شي که زموږ کلاس تاسو خوښ کړی نو موږ ته کمنټ کې ضرور ووایئ اور زموږ ملاتړ وکړئ تھینک یو سو مچ هیو ا ګډ ټایم